السلام علیکم دوستان مشاهدین لایف ستار کا پسر کرا اول ستار کا پسر کرا ٹیم ٹیم دا وارم چکن دے اگا دے دین دم دم پر ہو دی ہاؤ ار یو ہاؤ ار یو نا پائیں نی آیا چکن دے نو ا گیر ا دوڑ رے کی پر ٹیم کے چکن دے مجھے تو اگا چکن دے بروی شروع کیڑی نا اس دو دل تے صحیح شو پتے خوب گئی دو ڈونگا بدل تو پورے رولو بس صحیح اس میں پا کے لینڈا بدے بتا گوڑا کھیلو سا دا گاڑے پو کھی جی ہاں سینا جی پورا گور جی کی گورے پپل کم آنا مری دا غت خان بیت او پدند گور اسنگ او بوس اپنے کم دیکھے لال تا دیکھے دے یہ والا کی او دا کل تا خان جو کو لگی کنا جدا ساڑے برابر شی لگا Thank you.
دا کار شروع ده د فضل پاشان د کوم کار ده هغه نور به سرګې کور نه ساو دا لایک کمنټ په خالي کې او شیر کوي در ساو چې کوم هغه نیو لایک کوي در ساو په مخ کې نور مرګ در ساو موږ ساتل چې خوشاله به او دا د یو څه ساو تاسو کې هر طرف ته بوزوام نه سي مې چې رسونه نه لوا کیږي نه ولې هر طرف ته ځوان د سه چې کوم سیز د تقریر نه هغه په اعتماد دي نمبر کې ځکه چې هر څوک د خلاف لا تل نشوي چې دنیا په نوې دنیا مدا چې دا یو مردا و دي دنیاوی چې دا چند سیکنډ دا مخبره ده په نوې د فور په دا سمال انسان ته په کار کې پالو دا ثواب ولر بدر جوړول دا ډېر د حجر کار دی ان شاء الله تعالی موږ امید ساتو چې دا کوم الکوان دی هغه ټریکټر ټرک کی لور دی مړ سره ډمپر دی سلام ملي خو بس ټریکټر وته کې ډمپر وته خو شهر وای نه دې چې مسعودي دیش پاک ټرمینل دی نو دا چې کوم دی ټوټر لګره او بس پته کې مونږ هغه کوي ان شاء الله تعالی په مخ کې دا زیا وری او مزید چې کوم دی دا بال ته پر برابرۍ کیږي به د پلاټونګي ونه کې شکل لې او پلاټونګي ونه کې شکل لې دا مضبوطا دې نه یاګه مقصد دا بل ډونګي کې غټ من مقصد دا غل شه دا بو موږ را سوو ان شاء الله تعالی په دې بو غوړ خېږي ودای کورونه د پاره بو ډېر عام مسالال شامل شه د دوه پاره د بیمار شي تقریبا شي نه یاګه د پاره غوړ ورته ورته خېږي نو موږ کوشش دارې شیرو لیب سترګه پسترګه اکثر یوټیوب کې پروګرام کې چینل ختم کړي دي چینل وو بیا چې تا اغاز کوم کو بس دا شل چې تاسو ته دا اکثر کوشش کوم چې په فیسبوک کوم خبره دي سی نو په فیسبوک کوم دا خبره وي خبره وي کوشش کوم چې یوټیوب چینل سبسکرایب کوي تاسو ته به ما هر یو نوې ویډیو در سی او بس خوشاله باد اوسه باندې غوړی درته سلام مو کو پوښ وي الله سره راوځي په موږ تر پر ته سلام ډیر سلامونه او په ځینې په سلامي کې یو موږ ورته سلام کوله دا د عام سلام کوي نو کې ده هم کیږي بس خوشاله باد اوسه دې غیران کړل چې کوم دې برایي وا ان شاء الله تعالی په خپل هغه صحیح شروع دی موږ د طرفه کوشش زده موږ چې الله دې پکې خیر خیریت واچي الله تعالی دې هر یو کامیاب او ساتي پوه شي الله دې ایمان ورته نصیب کړي الله دې د هر یو بدرنګ بیماری او نصاتي خدا دې شکر چې بندا کې نه پاګې بندا شلایږي الله تعالی دې چې ټوټي کار مسلمان تعمیر کی او کوشش دا کوي چې کړي کې غریبانان هم دي یا هم مرسته کوي ځکه چې غریبانان ما تکثار وي خو دې شان مې کې امیت راتل نشي مخبر ادا ده خپل چند غوان کې یو ګور سره چې سو غریبي هغه یل کوي په پټه خدای کې په پځه راستای نه نیو په کور چې مو دې ته تم نه ویر کې ویل چې د الله تعالی سره سو کتا جوړین نو د الله تعالی په کتې دې چلی چې ځکه چې د الله تعالی کتا هغه چې سو کې راس کې وسو ته د الله ته پری دي نا کتا عمر ته جوړې یو چې به هغه راس پاشي هغه تا نه هغه خبرو کې نه کتې کنټاکټ هغه سفلو شین الله تعالی دې مشتدي نه کې دې اترا کې او رب جل جلال دې مونږ نه داسې کور اخري چې د بل مسلمان په خاروسي والسلام په شواله باد.